direct and indirect speech. مستقیمه او غیر مستقیمه وینا کومې وینا ته وایي څه ډول موږ دا تعریفوو او څنګه یې کاروو. نوٹ یو یاداشت درکړل سوی ده. Direct and indirect speech are two ways of reporting or conveying someone else spoken words. وای مستقیمه او غیر مستقیمه وینا دا دوه برخې یا په دوه ډوله د خبرو یا د متن د یو چا د کلام د انتقالولو طریقه ده. Okay, they are used in writing in conversation to report what someone else has said without quoting their exact words. او دا کارول کیږي په لیکلو کې یعنی په لیکوالۍ کې او په خبرو اترو کې کارول کیږي. په خبرو کې کنورسیشن کې د څه شي لپاره؟ to report what someone else has said. So دغه گزارش ورکي، راپور ورکي، ریپورټ یې کي چې یو بل چا څه وویلې without quoting their exact words. پرته له دې چې موږ د هغوی هغه دقیق خبرې وړاندې کړو. ښه داسې دقیقې وړاندې کړو یا د دغه مفهوم و مین ایډیا ووایو، بیا دغې دوه خبرو کې یو فرق ده. نو These forms are essential for maintaining context, clarifying statements and making the text more readable. ښه دغه دوه فارمه چې دي یعنی ډایرکټ او انډایرکټ دا ولې زیات اسنشیل یا اړین دي؟ د دې د څه شي لپاره؟ maintaining context خپله د همدغه کومه خبره داسې ده یا دا متن داسې ده د دې د ساتلو لپاره. clarifying statements د بیانیو د جملو د وضاحت لپاره چې یعنې دغه کومه خبره چې ته کوې د دې د ډېر د وضاحت لپاره نورې واضح کوې. and making the text more readable او دغه د متن د لوستلو وړ لپاره چې د لوستلو وړ وګرځي. Let's delve into the details of direct and indirect speech. ښه د direct او indirect speech د وینا د وضاحت لپاره باید موږ تاسو وضو پام کوو. delve into یعنې پام کول. اوکې ښه شروع به یې کوو له لومړني نه یې direct speech. نمبر 1 مستقیمه وینا. ګوره د ده دغه عنوان نه ښکاري څه ډول وینا ده؟ مستقیما وینا ده. یعنې څه معنا؟ Direct speech involves quoting the exact words spoken by a person using quotation marks to enclose the spoken words. واضح ووایم direct speech د څه شي لپاره کارول کیږي؟ د دې لپاره کارول کیږي چې یو چا خبره کړې وي، یو person یو شخص د هغه د دقیقو کلمو هغه دقیقه جمله یې چې څه ویلې د کټ مټ جملې یا د خبرې د راپور ورکولو لپاره چې بل چاته انتقالوي، دغه لپاره موږ ډایرکټ سپیچ نه کار اخلو. او په دغه جمله کې په دغه ډول جمله کې چې کله لیکو له دغه کوټیشن مارکس نه کار اخلو. دغه علامو ته څه وایي؟ کوټیشن مارکس. اوکې it allows the reader to see the original statement exactly as it was spoken. او ګوره دغه کوټیشن مارک دا بیا هغه لوستونکي ته دغه اجازه ورکوي یا لوستونکی پوهیږي چې دغه اوریجنل سټیټمنټ ده یا اوریجنل سټیټمنټ څه معنی؟ یعنې ډایرکټ سپیچ ده. اوکې اگزامپل لرو. اوریجنل سپیچ یا ډایرکټ سپیچ ورته ویلی سو. مری سید، مری وویل. ګوره کله څه وایي مری سید، مری وویل یا احمد وویل، محمود وویل، نو مخکې له هغه نه به تاسو یو په دغه ډایرکټ سپیچ کې یو کاما ورکوي. کامې نه وروسته بیا به تاسو کوټیشن مارکس اوپن یعنې کوټیشن مارکونه دي تاسو خلاصیږي. بیا به خپله هغه مین جمله وایي، اصلي جمله اگزکټ سنټنس به وایي. کټ مټ کومه جمله چې ده که نه چا څه ویلی ده ته غواړې هغه انتقال کړي. I am going to the store. بیا به ټکی ږدي یعنې دا جمله دې خلاص شوله او بیا هغې نه وروسته کوټیشن مارکس کلوزډ او کوټیشن مارکس بیا تړل کیږي. ګوره یعنې له دغه کوټیشن مارکس شروع سو تر دغه ځای پورې د چې دغه جمله دا ریپورټ سوله، دا گزارش سوله، انتقال سوه. په کوم ډول؟ په ډایرکټ ډول. یعنې کوم شی چې مری ویلی وه په همغه ډول باندې ریپورټ سوه. ګورئ in this case
the entire statement is queried within the quotation marks and the verb tense remains unchanged because it is a direct quote. او په دغه حالت کې وګورئ دغه مکمله بیانیه یا جمله انتقال شوې ده quoted یعنی ریپورټ شوې ده صحیح ده within the quotation marks په quotation مارکو کې په دغه ته وایي که نه quotation marks and the verb tense remains unchanged او دغه فعل هم خپل حالت کې پاتې کیږي unchanged یعنی تغییر نه خوري because it is a direct quote ځکه چې دا یو direct quote یا speech ده direct یا مستقیمه وینا یا کلام ده راځو دوم ته دا د indirect speech په نوم یادیږي بیا به مخکې ځو د نور وضاحت لپاره څنګه جملې بدلوو له یو زمانه په بل زمان ښه نو اوس راځو په عمومي ډول وایي indirect speech یا غیر مستقیمه وینا دا څه ډول وینا ده دا څه رقم یو ګزارش ده چې په غیر مستقیم درته وایي یعنې ډایرکټ نه ده indirect speech also called reported speech همچنان او همدارنګ دا د reported speech په نوم هم یادیږي یا د ګزارشي speech یا د کلام په نوم هم یادیږي ښه involves reporting someone else's speech without using their exact words وایي پرته له دې نه چې موږ د هغوی کټ مټ خبرې کټ مټ هغه څه چې وویلې چې دا انتقال کو په هغه کې یو اضافه والی راولو د هغه په اضافه والي سره موږ دا د یو کس دغه جمله یا د خبرې موږ انتقالوو یو کس نه بل کس ته instead of exact words د هماغه کټ مټ کلمو یا د ټکو یا د خبرو په ځای باندې you convey the content meaning or general idea of what was said وایي ته څه شی کنوی کوي ته څه شی وړاندې کوي انتقالوي بل چاته د ده هغه خپل هغه خبرې هغه متن دی مفهوم یې مینینګ مفهوم یې که نه معنا یې مفکوره یې آیډیا یې اور جنرال آیډیا یا عمومي مفکوره یې of what was said چې هغه کس څه ویلي دي یعنې چې هغه کس څه ویلي ته د هغه صرف هغه مین آیډیا وړاندې کوي دقیقا همهغه خپلې خبرې کټو پیسټ کوي نه indirect speech often requires changes in pronouns verb tenses and sometimes other elements to fit into the reporting sentences structure او ګورئ مخکې مې په ډایرکټ سپیچ کې ویلو چې په هیڅ څه کې تغییر نه راځي دلته څه کیږي دلته indirect speech کې ځینې بدلونونه راځي ځینې تغییرات راځي مثلا په پروناون کې ضمیرونه تغییر خوري verb tenses د زمانونو د فعلونو زمانونه تغییر خوري که نه بدلون پکې راځي او کله ناکله دغه د جملو د سټراکچر دغه د جوړښت عناصر یې که نه دا هم پکې بدلونونه راځي په جملو کې په خپل هغه سټراکچر په جوړښت کې Okay. Misal, example, direct speech. Mary said, I am going to the store. Mary وویل چې زه چېرته ځمه سټور یا پلورنځي ته ښه دغه ډایرکټ ده ډایرکټ څنګه یعنې مستقیم ویل سوی ده او په دغه ډول باندې ده دغه پنکچویشن یې وګورئ د کوم ډول علامه‌ګذاري ده مری سیډ نه وروسته دلته موږ کامه ورکړې ده بیا هغې نه وروسته کوټیشن مارک خلاصیږي بیا جمله ته هغه ده بیانیه ده ټکی ورکړي او بیا کوټیشن مارکس کلوزډ ښه دا څه ډول اړول سوې ده انډایرکټ ته indirect speech ته اړول سوې ده مری سیډ به په خپله لیکي یعنې مری ویل بیا به له یو د دت نه کار اخلي دا به لږ وروسته وایم چې په بیانیه کې لږ چی نه کار اخلي او په سوالیه کې ښه اوس به وایم په بیانیه کې له دت نه کار اخلي دلته دت هغه معنا نه ورکوي دت په معنا د چې یا سې پارسي کې یا په دري کې موږ وایي کې that she was going to the store چې هغه چېرته تلله سټور یا پلورنځي ته ګورئ I am going دلته وایي that she was going وګورئ I په شي باندې بدل سو am په was باندې او فعل
په خپل باندې یعنی جاری ده یعنی present progressive tense په past progressive tense باندې واوښته بدل شو. In this example, you can see that the verb tense am changed to was. و تاسو په دغه مثال کې تاسو په دې بیلګه کې ګورئ چې دغه د verb tense د دغه زمانې دغه فعل am تغییر وخوړه بدلون وخوړه په was باندې in the pronoun او کوم ضمیر I change to she په she باندې واوښته in the indirect version په indirect یا غیر مستقیم ډول کې. The introductory verb said is usually followed by that in indirect speech. Okay? دا کوم د پیژندګلوي فعل چې دا موږ څه وایي said هغه وویل که نه وویل said یعنې دغه ریپورټ چې کله جوړیږي دا د نه وروسته په چی باندې فالو کیږي په that باندې په indirect speech کې او په direct speech کې that راځي نه راځي. Okay, changing verb tenses in indirect speech. په indirect speech کې موږ فعلونه څنګه تغییروو یعنی زمانونه. When reporting speech indirectly, the choice of the verb tenses changes depending on the context of the original statement and the time when it is being reported. Why reporting speech کې په indirect ډول باندې یا په یعنی غیر مستقیمه وینا څخه تاسو څه کوو غواړو دا بدله کو د هغه دغه غورهوالی په نظر په فعل باندې دا بدلون مومي. صحیح ده؟ نو څه وایي دلته دا کله چې بدلون مومي په د ټایم کې تغییر راځي. کله چې موږ دا ریپورټ کوو د په ټایم کې یا په وخت کې یا په زمان کې بدلون راځي. Here are some common tense changes. دلته ځینې د tense یا د زمانونو تغییرونه دي. مثلا څنګه موږ کله چې غواړو یوه جمله په simple present tense کې وي یعنی په ساده زمانه کې او دا direct speech وي او غواړو چې دا په indirect speech باندې بدل کو نو که جمله د په simple present tense کې وته به په څه شي باندې اړوي په indirect کې په simple past tense باندې به اړوي نو دا ریپورټ کیږي او نور هغه کومه طریقه لارښوونه سوې وله هغه مې وکړه. ښه راځو دلته وګورئ دوه جملې درکړل سوي دي. اوله ډایرکټ ده یعنې مستقیمه وینا ده. موږ وایو she said I work in a bank. she said I work in a bank او indirect she said نه وروسته موږ مخکې څه فالو کوي that د introductory word یا د پیژندګلوي کلمې نه وروسته موږ that کاروو. صحیح ده؟ she said that بیا I د چا خبره وله د شي خبره وه نو دلته دغه I ضمیر تغییر خوري. she said that she work کوم زمان ده simple present tense ده تیر حالت چی کیږي ed اخلي she worked in a bank او quotation marks څه سول هغه هم له منځه لاړل. همدغه ډول که چیرې موږ یو جمله په present progressive tense کې ولرو صحیح ده نو دا بیا په past progressive tense باندې اوړي. مثلا he said I am reading a book په indirect اړوو he said that I څه کیږي په he باندې بدلیږي که نه he said that he was reading a book او am په was باندې زه فکر کوم ډیر مې واضحه که اوس به لږ تیزه مخکې لاړ شم. دریم که چیرې جمله دې په present perfect tense کې وي او ته غواړې دا په reported speech یا په indirect speech باندې واړوې نو دا به past perfect tense ته واړوه. okay مثلا direct they said we have finished the project. indirect they said that they had finished the project یعنی present perfect tense په past perfect tense باندې واوښتله په څه شي کې په speech کې. okay څلورم present perfect progressive tense په څه شي باندې بدلیږي په past perfect progressive tense باندې. direct she said I have been waiting for hours. صحیح ده و هغې ویلې چې زه ساعتونه کېږي چې انتظار باسم نو دغه جمله که موږ وغواړو
په reported یا په indirect speech باندې واړو. د دې دغه جمله وګورئ، دا جمله په کوم زمان کې ده؟ په present perfect progressive tense کې ده. نو دا په past perfect progressive tense باندې اوړي. she said that she دلته have په had بدلیږي. have been had been کیږي. had been waiting for hours. او بله خبره، آیا معنا کې کوم تغییر راځي؟ نه. نمبر 5 پنځم simple past tense کې چیرې جمله ولرو دا هم په past perfect tense باندې بدلیږي. مثلا example, he said I bought a new car. Indirect, he said that she یا he دلته he دلته هم he راځي that he had bought a new car. Number 6 که چیرې جمله زمونږ یا دغه sentence په past progressive tense کې دا په past perfect progressive tense باندې بدلیږي او کله نا کله sometimes no change. داسې جملې داسې بیخي اوړي نه. ښه مثلا که په direct کې جمله ولرو she said I was cooking dinner. Indirect, she said that she had been cooking dinner. او وم نمبر څه ده؟ past perfect tense. past perfect tense په خپله بیرته past perfect tense باندې اوړي او د کې کوم تغییر نه راځي، یعنی نو چینج ده، یعنی یو زمان بل زمان ته نه اوړي، په خپل کې صرف هغه اصول به ورته مراته یې. ښه جمله په ډایرکټ کې ده he said I had already left. Indirect, he said that he had already left. یعنی جملې په سټرکچر کې کوم تغییر رانغی، یوازې په د indirect speech په جوړښت کې تغییر راغی که نه. اوکې راځو نمبر 8 اتم نمبر ته past perfect progressive tense کې چیرې جمله په past perfect progressive tense کې ولرو نو دا هم بدلیږي په past perfect progressive tense باندې، یعنی نو چینج ده، یعنی کوم تغییر رانغی. صحیح ده؟ په خپله لیکو. که چیرې جمله ولرو direct کې she said I had been studying all night. نو په indirect کې صرف ته دغه څو کلمې پکې اضافه کوي لکه that او quotation marks له منځه ځي. she said that she had been studying all night او بل بدلون دغه ضمیر تغییر وخوړه. نمبر 9 simple future tense. که چیرې په simple future tense کې ته جمله ولرې نو ستا will په would باندې بدلیږي. مثلا example په direct کې لرو she said I will call you later. Indirect, she said that she would call me later. وګورئ کله چې دلته موږ وایو ښه پام وکړئ، کوشش وکړئ پراکټس ډېر زیات وکړئ. she said I will call you. وګورئ دلته یو ضمیر مې اضافه کړی. she said I will call you. you څوک ده؟ ته. نو تاسې بیرته دا ریپورټ ته اړئ، ځان ته یې اړئ. یو په څه شي باندې بدلیږي؟ بیرته ځان ته په می باندې بدلیږي. 10 future progressive tense will be. will be په څه شي باندې بدلیږي؟ په would be باندې. okay direct, he said I will be traveling tomorrow. he said that he would be traveling the next day. tomorrow په څه شي باندې بدل شو؟ the next day. number 11 future perfect tense. future perfect tense کې مونږ کوم structure ده؟ will have. will have په څه بدلیږي؟ په would have. example په direct کې لرو they said we will have completed the work by Monday. په indirect they said that. ګورئ we په څه شي باندې بدلیږي جمع کې؟ they. that they would have will په would have completed the work by Monday. okay let's come to number 12 دولسم نمبر ته، دولسم شمیرې ته. که چیرې موږ ولرو future perfect progressive tense نو دا بدلیږي په څه شي باندې؟ په would have been. یعنی د خپل structure will have been ده په would have been باندې اوړي. direct, she said I will have been working here for 5 years. Indirect, she said that I په she that she would have. یعنی will په would
she would have been working there for 5 years. Okay, practice ته ډیر زیات ضرورت ده، ډیر زیات به پریکټس وکړي ځکه ما دلته یو مثال درکړی. ښه ځینې کی نوټونه دي، په دې نوټونو کې د څه وایو ښه ورته پام وکړئ. وایي pronouns and time expressions. I مثلا په شي باندې اوړي، یا لکه now په دن باندې اوړي، یا today په that day باندې اوړي. دغه نوټونه دي، یعنې ځینې تغییرات بدلونونه په ضمیرونو کې او په ټایم ایکسپریشنونو په وختونو کې هم راځي. بل په ماډلز کې چیرې ماډلز یا کومکي فعلونه ولرو لکه can دا په کوډ باندې اوړي، لکه may په might او must په حتی باندې اوړي. بل لرو که چیرې یو جمله په امریه ډول باندې ولرو imperative کې ولرو که نه، نو دلته وایي imperatives become infinitives. imperative یا امریه جمله په infinitive اوړي. infinitive مصدر ته وایي، یعنې د دغه تعریف دا ده، وایي 2 plus base form of the verb is called infinitive. 2 جمع قاعده شکل دی او فعل ته infinitive وایي. ښه مثلا go په لپاره جمله جوړ کړو، وایي so he told me to go. صحیح ده، یعنې go نه وروسته بیا چې راغی to to یعنې 2 plus verb راغی دا infinitive سو. okay, let's come to some other notes. نور نوټونه دي. pronouns in the original direct speech often need to be changed and indirect speech to match the perspective of the reporting speaker. ښه په مجموع کې وایم ضمیر باید تغییر وخوري. okay, for instance I might become he or she if the speaker is different. I په he یا په she باندې بدلیږي. changing time and place expressions لکه مخکې مې هغه کی نوټ درک دی، هغه لږ ډیټیلز ده. صحیح ده. time and place expressions may also require adjustments in indirect speech. ښه په indirect speech کې دا هم یو څه adjustment ته ضرورت لري چې دا باید موږ او تاسو په جمله کې برابر کو، adjust کو، یعنی عیار کو که نه، ځای په ځای کو. لکه څنګه for instance د مثال په طور باندې، مثال په توګه today شاید بدل سي په شي باندې might become that day or yesterday might become the previous day. okay, the reporting verb example said, told, asked can also vary in indirect speech. او دا هم بدلون پکې راځي که نه. for example said can become told. said په told باندې بدلیږي when someone is being addressed directly. کله چې موږ په مستقیم ډول باندې د یو چا ادرس ورکوو، یعنی ادرس څه معنا، یعنی راهنمایي کوو. here is an example with more changes in tense, pronouns and reporting verbs. ښه دا مثال John said په direct speech کې John said comma بیا quotation marks open I will call you tomorrow. یعنې موږ ډایرکټ وایو John said I will call you tomorrow. که دا وړو په indirect واړو John said that he would call me the next day. tomorrow په next day باندې واوښته، په ویل په would باندې واوښته او I په he باندې، او بل quotation marks هم له منځه لاړل. okay, په خلاصه کې په سمري کې، یعنی په آخر کې دغه یو څه باید زه ووایم که نه، یو کنکلوژن باید ولرم. in summary نو په خلاصه ډول باندې پای کې direct speech reproduces the exact words spoken. صحیح ده. reproduce څه معنا، یعنی منځته راوړل، تولیدول. reproduce بیا تولیدول، یعنی یو چا خبره وکړه، مثلا احمد یو خبره وکړله، زه غواړم د دې احمد خبره یو بل چاته ویسم، انتقال یې کړمه. نو دا په دوه ډول باندې زه انتقالوم، یو په مستقیم ډول او بل په غیر مستقیم ډول. مستقیم ډول کوم ډول کیږي چې د ده په خبرو کې هیڅ بدلون رانیسي، او غیر مستقیم ډول پکې بدلون راځي او د ده په سټراکچر کې بدلون راځي. نو هغه مې ټکي په ټکي تاسو ته درس درکړي. نو بل وایي while indirect speech conveys the content or meaning of the original speech with potential changes in verb tenses, pronouns, time expressions and reporting verbs. یعنی
indirect speech یا غیر مستقیم کلام یا وینا، نو دا څه کیږي، په ده کې تغییرات راځي. ته به کټ مټ خبرې نه انتقالوې، په ده کې به ځینې بدلون راځي، لکه ده کې فعلونه تغییریږي، ضمیرونه تغییریږي، ټایم ایکسپریشنونه تغییریږي. صحیح ده. نو دا هم د ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ درسونه ول. هیله ده چې تاسو زده کړي وي او پراکټس ځان سره وکړئ، او کله چې تاسو جملې جوړوئ په لیکلي ډول باندې هغه پنکچویشن په نظر کې ونیسئ، او په وینا کې هم مکمل د ده ټول سټراکچر په نظر کې ونیسئ. اوکې، تھینکس فار بینګ وت اس. ډېره مننه چې له موږ سره پاتې. کوشش وکړئ ویډیو له ټولو ملګرو سره خپل شریک کړئ تر څو ټولو ته د درس ورسیږي، او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. ډېره مننه. الله په امان.